السلام علیکم فرینڈز، نن زه تاسو ته یو سټوري ویم. هغه زما یو فرینډ باره کې ده. زما دا فرینډ یو الک خوښه شوه. هغه الک زمونږ نه کلاس کې سینیر و. دا الک دا جینۍ ډېره زیاته خوښه وه. دې پسې به لیټرز، دې پسې میسیجز، یو جینۍ ته بلې جینۍ ته، چې تاسو دې جینۍ ته زما دا میسیج ورکړئ چې زه دا زما ډېره زیاته خوښه ده. دې جینې ما سره دا فرینډ مې چې ده دې ما سره ډسکس کړه، نو ما ورته وویل چې خبره داسې ده چې نن سبا لکان سنسیر نه وي، هسې ټایم پاس وي، نو ته دا خبره لکه ریپلای ورته مه کوه، ریسپانس مه ورکوه. نو دې مې صحیح ده. نو دا الک بیا هم دیږي، اور پسې دا خبره چلېده درې کاله دی کې وشو، هغه الک هغه شان دی پسې دیږي. نو دې ما ته بیا ووي چې لکه هغه الک اوسه پورې ما نه دی صبر شوي. ما ورته سیده ته ورته ووایه چې دومره سنسیر، نو دومره دې خوښه یم، نو کور ته رشته راولېږه. نو دا الک ورته رشته راولېږله. چې رشته راوړه، نو دا کور والا ورته ووي چې نه، مونږ دا جینۍ نه درکوو. اول ځلې انکار وشو. دا شان دي الک کور والا بار بار مجبورول چې نه، تاسو به ځئ او دا رشته زه دې جینۍ نه علاوه چا سره واده نه کوم. نو چې دا جینۍ پسې رشته راله څو پېرې، دی کور والا انکار کوو، وایي مونږ دا جینۍ نه درکوو. نو یو ځل دا کور والا ورته صحیح ده، مونږ دله درکوو. نو دا الک کور والا راځي دی جینۍ کور کې لکه رشته رسم پخول دپاره. نو چې را شي، نو د جینۍ کور والا این ټایم کې ورته وایي چې مونږ دا جینۍ خپل فیملی کې چاله ورکړې ده، او دی کې لکه مطلب ریالیټی نه، هغه اسې انکار وکړي هغه این ټایم باندې. دی الک کور والا واپس لاړ شي، چې الک ته پته لګي هغه غوسه شي چې دا څنګه چل دی. اول یې ماته ووایي چې درکوو، او اوس وایي چې مونږ بل چاله ورکړه. او دې منځ کې دی جینۍ هم دی الک سره کانټیکټ شروع شوي. هغه جینۍ هم زما دا فرینډ هم الک کې انټرسټډ شي. نو دا الک دی جینۍ ته ووایي چې که ستاسو کور والا رشته را نه کړه، نو زه به نیکسټ قدم اخلم چې تا به زه ځان سره بوزم. نو دا جینۍ هم ورسره رضا شي، وایي صحیح ده زه به درسره ځم. دې منځ کې دا جینۍ خپل کور پرېږدي او خپل ماماګانو کره لاړ شي، هلته اوسېږي. نو هلته کې د دې مشر مامو ته دې کیسې پته ولګي. نو هغه خپل دا کور والا ته وایي چې تاسو اوسه پورې دا ژوندۍ ولې پرېښودلې ده. د دې مامو بهر کنټري کې که نه، نو دا کشر مامو یو ورځ را شي دا جینۍ سحرې ټایم کې مونځ باندې ولاړې، نو را شي دا وولي هغه غوسې کې چې لکه دا دغه چلونه ولې کوي او دا